سلام سلام شه درن لیدونکو وخت مو په خیر ده شمشاد او تاسو د 2 بجو ساته خبری ټولګه ګوري نن چهارشنبه د کب یاهود سلورمه او د فبرورۍ درویشتمه نیټه ده په لهم د سو مهمه خبرونه په سر ټکو کو د سره صلیب تازه اندېخنې افغانستان کې بشری مرستو ته اړتیا ډیرش سلنه نور هم ډیره شوې ده له سرغړوونکو سره قانوني چلند کیږي کورنیو چارو وزارت وایي شپنی عملیات او یا هم پر چا د ډزو امر نشته او امریکا پر روسیې د بندیزونو اعلان وکړ خراغلاس رون لدون کوزم بشپړ خبرونه زه سونیانی زیم افغانستان کې بشری مرستو ته لیوالتیا ډیرش سلنه زیاته شوې ده د سره صلیب نړیوالې کمیټې پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي افغانستان کې لس لیرشت میلیونو زیات کسان بشری مرستو ته اړتیا لري د دغې کمیټې له لورې په ورکړل شویو معلوماتو کې راغلي لوږه بېوزلي او کډوالي هغه لاملونه دي چې د اړمنو کسانو شمېر ورځ تر بلې زیاتېږي وروسته له هغې چې طالبان واک ته ورسېدل ورسره جوخت نړیوالې ټولنې خپل مرستې بندې کړې او له هېواده بهر یې د افغانستان میلیاردونه ډالر چې په نړیوالو او په ځانګړي ډول د امریکا متحده ایالاتو په بانکونو کې وې کنګل شوې د ملګرو ملتونو د شمیرو په اساس د افغانستان د نفوس نیمایي وګړي له سخت اقتصادي بحران سره مخ دي او 1 میلیون ماشومان د سخت خوارځواکۍ له ګواښ سره مخ شوي دي کورنۍ چارو وزارت وایي هیڅ څوک شپنی عملیات او یا پر خلکو ډزې نشي کولی د کورنۍ چارو وزارت له لورې د کابل امنیه قمندانۍ ته لارښوونه شوې چې تورونو کسانو د نیولو پر مهال له شکنجو ځورونو او سپکاوي ډک عمل دی ډډه وشي د کورنۍ چارو وزارت له لورې دغه لارښود کابل امنیه قمندانۍ ته سپارل شوی دی په لارښود کې دا هم راغلی چې د ګزمې په مهال د اسلامي امارت ځواکونه پر چا ډزې نه کوي او که پر چا برید کیږي د ځان دفاع حق هم لري په حقوقي مسایلو کې نه لاسوهنه او له مراجعینو سره د شرعي اخلاقو پر بنسټ د دغه لارښود نور ټکي دي د کورنیو چارو وزارت په دغه 15 مادهیز لارښود کې همداراز ټینګار شوی چې سرغړوونکو سره به له ځنډ پرته قانوني چلند کیږي او محکمې ته به سپارل کیږي د پکتیا مرکز ګردیز کې یو انجلۍ چې سات لوېدلې روغتون کې مړه شوه پکتیا امنیه قمندانۍ وایي چې نن چهارشنبه د مرکز ګردیز اړوند سایدانو سیمه کې یوه 14 کلن انجلۍ سات لوېدلې وه چې ژغورنې ډله پر وخت سیمې ته ورسېده د امنیه قمندانۍ مسؤلین زیاتوي چې انجلۍ د ژغورنې ډلې له لورې له سا څخه ژوندۍ راوویستل شوه خو وروسته یې حوزوي روغتون کې سا ورکړه د افغانستان د رسمیت پیژندنې په برخه کې پرمختګونه شوې دي د اسلامي امارت یو غړي انس حقانی ویلي د اسلامي امارت د حکومت رسمیت پیژندنې هڅې په چپه بڼه دوام لري انس حقانی ویلي اوس مهال په کابل کې د ډیری هیوادونو سفارتونه پرانیستي او اسلامي امارت هم په یو شمیر هیوادونو کې سفارتونه خلاص کړي دي حقانی همداراز سفارتونو ته اړیکو ته په اشاره ویلي چې دا په دې معنی ده چې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې مسله نږدې شوې ده کابل کې د نیالګیو کینولو کمپاین پیل شو کابل خاروالۍ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره لیکلي د نیالګیو کینولو دا کمپاین د کابل ښار له 12 ناحیې پیل چې د ښار ټولو برخو ته به وغځېږي د کابل خاروالۍ په لیکنه پام کې ده چې ټول کابل ښار کې سږ کال د وري یا تر حمل شاوخوا 2000 نیالګي کینول شي خاروالۍ په عین وخت کې پر ښاریانو غږ کړی چې د نیالګیو په ساتنه او پالنه کې ورسره همکاري وکړي ننګرهار کې د تورو خیخو موټرونو په ګرځېدو بندیز ولګېد د والي ویاند ملا عادل ویلي دا پریکړه د ختیځ زون تنظیمیه رئیس او د ننګرهار والي مولوي محمد داود مسمل کړی ده د ننګرهار والي د امر له مخې وروسته له دې عام خلک او آن د اسلامي امارت سرتیرو هم نشي کولی چې د تورو خیخو لرونکو موټر وکاروي
د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د یونما له مشر دیبرالاین سره وکتل. په دې کتنه کې د افغانستان په اقتصادي او بشري وضعیت، وروستیو مثبتو بدلونونو، بانکي سکتور، د نوي حکومت په لاسته راوړنو او بشري مرستو خبرې وشوې. د ملګرو ملتونو استازي دیبرالاین ویلي د تیر په پرتله د افغانستان وضعیت ښه شوی او په بېلابېلو برخو کې له نوي حکومت سره هماهنګي زیاته شوې ده. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی هیله ښودلې چې د نوي حکومت د قانونو په پلي کېدو سره به د هېواد هر اړخیز وضعیت ښه او د ولس اړتیاوې به پوره شي. امیر خان متقی ویلي چې افغانستان ته د وارداتو کچه لوړه ده او پر افغانستان د لګېدو بندیزونو زیان د حکومت پر ځای عام ولس ته رسیږي چې په اسانۍ له نورو هېوادونو سره راکړه ورکړه نشي کولی. امیر خان متقی د ملګرو ملتونو د هغو اندېښنو په تړاو چې ګڼې په افغانستان کې د وسلوالو ډلو ګواښ په زیاتېدو دی ویلي چې دا اندېښنې بې ځایه دي او د افغانستان حکومت هېڅ چاته اجازه نه ورکوي چې افغان خاوره د چا په ضرر استعمال کړي. اسلامی امارت د عوایدو راټولېدو په تړاو د سیګار وروستی راپور رد کړی دی. د افغانستان اسلامی امارت د سیګار هغه راپور رد کړی چې ویلي یې وه اسلامی امارت هر ورځ 3 میلیونه ډالر عواید راټولوي. د مالیې وزارت له لوري په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې د سیګار دا راپور ناسمو معلوماتو پر بنسټ چمتو شوی او هغه معلومات سم نه دي چې ګنې اسلامی امارت د ورځې 3 میلیونه ډالر عواید راټولوي. مالیه وزارت ویلي دوی تر اوسه پورې په دې اړه هیڅ راز رسمي ارقام نه دي خپاره کړي. د قبایلو مشران د افغانستان خاورې ته د جرګې لپاره راغلي دي. د کرخې اها غاړه د محسودو دوه قومي مشران د دې لپاره پکتیا ته د جرګې لپاره راغلي چې پاکستانی طالبان په پاکستان کې له حکومت سره سوله وکړي. سرچینې وایي دغه دوه قومي مشران د وزیرستان اوسیدونکي دي چې د پاکستان پخواني سناتوران هم ورسره وه. پاکستانی رسنۍ وایي تر دې دمه څلور تنه د دغې جرګې لپاره پکتیا ولایت ته راغلي چې د طالب مشرانو سره کښېني. د دغې جرګې یو مهم غړی مولانا صالح شاه رسنیو ته د دغې جرګې معلومات ورکړي دي. دغه جرګه کوونکي وایي د تحریک طالبان یا پاکستانی طالبانو له مشرانو سره یې ناسته نه ده کړې، خو غواړي چې هغوی له پاکستان حکومت سره مذاکراتو ته چمتو کړي. تر اوسه په څرګند ډول واضح نه ده چې د دغو جرګو پر مهال یاد کسان چا سره کښېناستلي او څه خبرې شوې دي. د اسلامی امارت رئیس الوزرا د ازبکستان د لومړي وزیر لمرسیال سره وکتل. ملا محمد حسن اخوان د ازبکستان د لومړي وزیر لمرسیال سردار عمر زاکوف سره او مل پلاوی سره په کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د همکاریو پر پراختیا او د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د مهمو اقتصادي او ترانزیټي پروژو پر تطبیق خبرې وکړې. د اسلامی امارت رئیس الوزرا ازبکستان د افغانستان دوست هیواد بللی او هیله یې څرګنده کړې ده چې پر شته ستونزو برلاسه او په ګډه د سیمه ایزو پروژو د تطبیق په برخه کې هڅې وکړي. په دې کتنه کې د ازبکستان د لومړي وزیر مرستیال ویلي افغانستان د مرکزي او سویلي اسیا د اتصال مهمه برخه ده او د دواړو هیوادونو اړوند ادارې به د مشترکو پروژو د تطبیق او په بېلابېلو برخو کې د ازبکستان او افغانستان ترمنځ د همکاریو د پراختیا لپاره عملي ګامونه واخلي. په دې ناسته کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ویلي چې د اسلامي امارت نوې پالیسي اقتصاد محوره ده او غواړي چې افغانستان د اقتصادي همکاریو او سیمه ییز اتصال پر مرکز بدل شي. د ریاست الوزراء لومړي مرستیال ملا عبدالغنی برادر اخوند د ازبکستان د ولسمشر له لومړي او اقتصادي مرستیال سردار عمر زاکوف سره ولیدل. په دغه لیدنه کې دواړو لورو په افغانستان کې د لویو اقتصادي پروژو پر پیل، د ریل پټلۍ پر جوړولو، د برېښنا پر تولید، سوداګرۍ او ترانزیت خبرې وکړې. ملا برادر په دغه کتنه کې ویلي په افغانستان کې اوس مهال د پانګونې لپاره شرایط برابر شوي او ازبکستان کولی شي د مزار شریف، پېښور او کابل بل ریل پټلۍ او د پلخمري د 1500 کیلو واټ برېښنا د ترمیم په برخه کې پانګونه وکړي. د ازبکستان د ولسمشر ځانګړي استازي عمر زایکوف وویل دوی چمتو دي چې راتلونکي مارچ میاشت کې د مزار شریف، پېښور او کابل ریل پټلۍ لومړنۍ سروې ترسره او په نږدې وخت کې د پلخمري د 1500 کیلو واټ برېښنا د تولید چارې هم پیل کړي.
میرزایکوف وویل دوی د دغو پروژو د تخنیکي او مسلکي کسانو د امنیت په اړه اندېښمن دي چې د دغو پروژو تخنیکي چارې به مخکې وړي، خو د ریاست الوزرا د لومړي مرستیال ملا عبدالغني برادر له لورې ورته ډاډ ورکړل شوی دی. امریکا د اسلامي امارت پر ځینو پرمختګونو اعتراف کوي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی توماس ویسټ ویلي د زده کړو په برخه کې پرمختګ شوی، خو د ټولګډونو حکومت جوړولو کې هیڅ پرمختګ نه دی شوی. کارپوهان بیا په دې نظر دي چې له ټولګډونو حکومت نه د بهرنیانو موخه دا ده چې د خپلو ګټو لپاره ځینې عناصر ځای پر ځای کړي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی له اسلامي امارت سره د ډیپلوماسۍ له لارې مخته تلل غواړي. توماس ویست وایي په افغانستان کې د نجونو زده کړو په برخه کې پرمختګ شوی، خو د ټولګډونو حکومت قضیه بې پایلې پاتې ده. له اسلامي امارت سره د ډیپلوماسۍ دوام د ټولو په ګټه دی او دا د افغانستان د روانو ستونزو د حل یوازینۍ لار ده. د نجونو د زده کړو په برخه کې پرمختګ شوی، خو د ټولګډونو حکومت د جوړولو په اړه تر اوسه پرمختګ نه دی شوی. شنونکي په دې نظر دي چې که اسلامي امارت د لویې جرګې لوري داخلي مشروعیت ترلاسه کړي او ټول ګډونه وشمیرل شي، د امریکا پلمه به هم پای ته ورسیږي. امریکا د یو ابرقدرت په توګه د ټولې نړۍ دپاره په ځانګړې توګه د افغانستان دپاره اوږدمهاله برنامې، پروګرامونه او ستراتیژۍ لري، خو دا همګړی د افغانستان د حکومت نه لویه غوښتنه دغه ده چې دغه نوي واکمنان یو ټول شموله حکومت رامنځته کړي چې مبنای لویه جرګه یا انتخابات وي. نو که د افغانستان اسلامي امارت په دې توانیږي چې خپل داخلي مشروعیت د لوی جرګې لاره ترلاسه کړي، زه فکر کوم د نړیوالو په ځانګړې توګه د امریکایانو دغه بهانه به هم پای ته رسیدلی. اوس بحث دا چې د امریکا پر وړاندې د ټولګډونو تعریف څه دی او اسلامي امارت او افغانان په کور دننه هم شمول حکومت څه ته وایي. د همشمول حکومت لپاره د امریکا او بل هر بهرني هیواد تعریف دا دی چې د خپلو ګټو د تعقیب لپاره د افغانستان په حکومت کې ځینې عناصر ولري. ولې د افغانانو تعریف بیا د همشمول حکومت په اړه دا دی چې هر څوک، هر قوم او هر ژبه په حکومت کې خپل نماینده ولري او خپل ځان پکې وویني. خو داسې ښکاري چې اوس د تعامل په برخه کې ځینې پرمختګونه شته. اروپای ټولنې هم تر دې وړاندې ټولګډونو حکومت پر جوړولو ټینګار کړی و، خو له تعریف او نسخې ورکولو یې ډډه کړې وه. اسلامي امارت په کراتو دا ټینګار کړی چې دوی په حکومت کې له هر قوم او هر ژبې استازي ځای شوي او هر څوک پکې خپل ځان ویني. ایران د هلمند رود له هغې معاهدې سرغړونه کړې چې په 1950 کال کې د کابل او تهران ترمنځ لاسلیک شوې وه. ایران د لسګونو کلونو راهیسې د افغانستان له اوبو ګټه اخلي، خو په بدل کې یې له افغانستان سره هیڅ هم نه دي کړي او د ایراني لوري ټول تعهدات یوازې د کاغذ پر مخ پاتې شوي دي. د دغې هوکړې له مخې ایران مکلف شوی چې افغانستان ته له چابهار بندر نه د ګټې اخیستنې زمینه برابره کړي. د ایران بل مکلفیت دا دی چې د هلمند پر سیند د دریو لویو بندرونو د جوړېدو لګښت افغان لوري ته ورکړي. د افغانستان اوبو د ملي ادارې مخکینی مشر خان محمد تکل وایي ایران د 160 واټر پمپونو په وسیله خپلو دریو سترو کانالونو او هوک په نوم بند ته د هلمند سیند ټولې اوبه اخلي او د افغانستان په ګدزړې جهیل یې اوبه بندې کړي دي. تکلوی ایران په دې کار سره د کنګ او چخانسور ولسوالیو په ګډون ټول چاپیریال او جاهلونه د مرګ کندې ته غورځولې دي. د افغانستان او ایران ترمنځ د هلمند سیند د اوبو تړون د 1950 کال د کب میاشتې په 22 نیټه د محمد ظاهر شاه د شاهي نظام پر مهال لاسلیک شو، چې د هوکړې لاسلیک پر مهال د افغان لوري مشري د افغانستان لومړي وزیر شهید موسی شفیق او د ایراني لوري مشري د دغه هیواد د وخت لومړي وزیر امیر عباس هویدا کوله. د دغه تړون له مخې ایران ته دا حق ورکړل شوی و چې په ثانیه کې 26 متره مکعب اوبو څخه په دریو سیمو کې ګټه واخلي او په بدل کې به ایران افغانستان ته د دې زمینه برابروي چې له چابهار بندره ګټه پورته کړي. ایرانای لوری باید په افغان خاوره کې دننه د هلمند پر سیند د دریو سترو بندونو د جوړولو لګښت هم افغان لوري ته ورکړي. یوازې دا نه چې ایران په تړون کې شوی خپلې ژمنې عملي نه کړي او کاغذ پر مخ پاتې شوي، بلکې د کلونو راهیسې د تړون خلاف په 40 سیمو کې د افغانستان له اوبو ګټه اخلي. د اوبو د تنظیم ملي ادارې مخکینی رئیس ایران د هلمند سیند له لاسلیک شوې هوکړې پر سرغړونې تورنوي، چې په وینا ایران د هلمند سیند په چپ اړخ کې د کوهک په نوم بند جوړ کړی.
خان محمد تکل وای ایران له سلو زیات واټر پمپونو په وسیله درې وسترو کانالونو ته د هلمند سین اوبه اړوي چې له دې کار سره د افغانستان ځنی ولسوالۍ او جهیلونه وچ شوي دي. خان محمد تکل وای تر هغې چې ایران له افغانستان سره د اوبو کړي تړون پلي کېدو ته نوي چمتو شوی، له دغه هیواد سره باید د اوبو پر سر هیڅ ډول خبرې ونه شي. دوی د کوهک بند یا سرشل واټر پمپونه، ګلمیر لومړی کانال، ګلمیر دویم کانال او د شردل کانال د هلمند سیند په چپ اړخ کې جوړ کړی دي چې په واسطه د هلمند سیند ټول اوبه اخلي. زموږ د دوو ولسوالیو کنګ او چاخانسور په ګډون ټول چاپیریال او جهیلونه د مرګ کندې ته وغورځول، او د افغانستان جهیل یا ګذره باندې د لسګونه کاله کېږي چې دوی اوبه بندې کړي دي. تر هغې چې ایران د هلمند د هوکړې لپاره په بشپړ ډول چمتو نه وي، په ځانګړې توګه د دریو نقطو د ټاکلو، د یو سوشل واټر پمپونو جمع کولو او د هلمند سیند د چپ اړخ د درې کانالونو بندول پرته ورسره هیڅ ډول ناسته او خبرې د اوبو په تړاو د هلمند د هوکړې افغان ملت سره ستر خیانت دی. په تیرو څلورو لسیزو کې په زرګونه متر مکعب اوبه دا په فیصانه د افغانستان څخه ایران ته پرته له دې سیمنت په بدل کې کم مالیه راکیه، په بدل کې مونږ ته کم خساره راکیه، په بدل کې مونږ ته د تړونو له مخې نه، د نړیوالو تړونو له مخې نه قیمت او نرخ راکیه. دا اوبه دوی استفاده کړي دي اوس چې کله کله ایران ته ولري. د همدغه څلورو لسیزو د ناخوالو تجاوزونو پوښتنه باید ترینه وشي. اول دویم، د هر اضافه متر مکعب اوبه چې د شپږویشت متر مکعب اوبه فی ثانیې څخه اضافه اوویشت اته ویشت متر مکعب اوبه اوړي، د هغو په مقابل کې باید موږ تیل یا هم د نرخ له مخې، د ورځې د نرخ له مخې نه، د پیسو غوښتنه وکړو. د یاد تړون په هیڅ ماده کې داسې ژمنتیا نه تر سترګو کېږي چې د ایران، سیستان، بلوچستان او زاهدان ځمکو د خړوب لپاره دي اوبه د هلمند له سیند ورکړل شي. څلوېښت کلونو جګړې ایرانیانو ته د ټریلیونونو ډالرو په اندازه باندې زموږ اوبه ورپرېښې دي، ورغلې دي. اوس چې وچکالي ده، په نوو شرایطو کې ایرانیان بیا هم تر هغه اندازې چې دوی ته باید د تړون په اساس اوبه ورکول سوي وای، ډېرې اوبه ورکول سوي دي، لا هم ور روانې دي. ځکه نو پکار ده چې د ایرانیانو د قناعت لپاره د ایرانیانو سره د ډیپلوماتیک چینل په سلسله باندې ډیالوګ ته داخل سو، قناعت ورته ورکوو، او هغه اوبه چې دوی ته اوس هم روانې دي، د هغه په بدل کې باید ایران موږ ته مجرا راکړي. دا مجرا کېدای شي چې تجارتي وي، دا مجرا کېدای شي چې په نورو سلسلو باندې وي. د افغانستان او ایران ترمنځ د اوبو د تړون د لاسلیک وروسته په افغانستان او ایران کې په پرله پسې توګه سیاسي بدلون نه رامنځته شول، او له دې فرصته ایرانی لوري زیاته ګټه واخیسته چې اوس مهال هم ایران د تړون د اصولو خلاف د افغانستان له 2.5 میلیون متر مکعب اوبو څخه ګټه اخلي، خو په بدل کې افغانستان ته هیڅ هم نه دی ورکړي. د ازبکستان د لومړي وزیر په مشرۍ یو پلاوی افغانستان ته راغلی، او د اسلامي امارت رئیس الوزرا ورسره لومړي مرستیال ملا عبدالغني برادر سره کتلی دی، او د افغانستان په افغانستان سره سوداګرۍ، اقتصادي مسایل، ترانزیت او ورته داسې نورو مسایلو باندې خبرې اترې شوې دي. پر همدې موضوع باندې به بحث وکړو. په بحث کې راته سره د صنعتکارانو ټولنې مشر جبار ساپی دی. ساپی صاحب سلام، سلام شخرا راسپرونه ده. مننه خوري تاسو محترم ولیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. نړۍ مننه صاحب سیف کور ودان پهل پر دې راته وکړی چې د ازبکستان راغلی پلاوی راته افغانستان ته تاسو څنګه ارزوي؟ لکه څنګه موږ تاسو ګورو چې همسایه ملکونه هغه کې ایران دی، پاکستان دی، ازبکستان دی او نور چین دی، چې زمونږ په افغانستان کې غواړي چې خپل تجارت زیات کړي او دلته خپل د امکاناتو او یا د ترانزیت نه ګټه واخلي. دغه سپدی برخه کې ازبکستان مهم د افغانستان لپاره هم مهم دی، او افغانستان د ازبکستان لپاره هم مهم دی چې په څو برخه کې د سره هوکړې شوې دي او هوکړې کړې دي، او د بیرته سره تایید کړې چې په دې باندې همغږي کوو او په دې باندې کار کوو چې هغه تجارتي مسایل دي چې راکړه ورکړه ده، د دې کې ترانزیتي او ترانسپورتي مسایل دي چې د دې کې به یو د بل سره همکاري کوي. خصوصا په 500 کیلو وړ برق چې هغه 1500 میگا واټ برق دی چې هغه پروژه تقریبا د مخکې حکومت کې پات شو، بیا بعضی د سیاسي ملحوظاتو په اساس هم بند پات شو. په هغه یاد شول چې په دې باندې به زر تر زر کار شروع کیږي چې دا به د افغانستان لپاره په ګټه وسی. یعنی په عموما د افغانستان د اقتصاد لپاره، خصوصا د راکړې ورکړې لپاره، د افغانستان په ګټه هم ده او د ازبکستان په ګټه هم ده، او دا
په اقتصاد کې مهم رول ادا کوي. بالکل ساپي صاحب، دغه پلاوی لراتک نه د مخه داسې ورته نور سفرونه هم تر سره شوي دي. د افغانستان اوسنی چارواکو سفرونه تر سره کړی دي، د اقتصادي ستونزو حل په موخه ترانزیت او داسې ورته نور مسایل، او د دې تر څنګ افغانستان ته هم سفرونه تر سره شوي. د دغه سفرونو پایلې څومره محسوسې دي، او د دې تر څنګ اوسنی کوم سفر چې د ازبکستان له لوري افغانستان ته تر سره شوی او دغه ورته مسایل باندې خبرې کیږي، آیا پایلې به محسوسې وي او کنه یوازې تر رسنیو پورې او تر لیکنې باندې پورې محدود دي دغه مسایل؟ لکه موږ تاسو پوهیږو چې مخکې څو ځلې د ازبکستان پلاوی افغانستان ته راغلل چې د ترانزیت په حق لور سره هوکړه شو، او چې موږ تاسو ولیدل چې لومړی کاروان هغه پاکستان ته ورسید، او هغه چې مخکې به د زیاتو مشکلاتو په تیر دولت کې به د زیاتو مشکلاتو سره اخته، او هغه ډېر په نارمل ډول په ډېر اسانه طریقه او منظم پاکستان ته ورسید. دوی مطمئن شول چې په ترانزیت برخه کې د افغانستان هغه هوکړې یا امارت اسلامي حکومت چې دوی سره کړی وي هغه ژمنې دوی ورته ومه دغه کړلې، تایید مطلب مطلق تطبیق شولې، او دوی دپاره د دوی د صادراتو دپاره هیڅ مشکل پیدا نه و. همدې لحاظ نه بعضې چې میدانوي د مزار شریف کې هوکړه کړې وه، یا په نورو برخو کې د برق په برخه کې چې موږ به برق نه قطع کوو، چې ازبکستان هغه هوکړه کړې وه د افغانستان سره، په دې کې هم هغوی خپله همکاري وکړه. نورې تازه چې غواړي چې اقتصادي لحاظ نه، لکه دوی چې اوس په ترمیز کې غواړي چې یو پورت جوړ کړي، په هغې کې د ټرین او د ترانزیت پورت جوړ کړي چې د اسیامان سره د پټلۍ د درکه یا د نور ملکونو سره دا ونښلوي، په ده باندې د افغانستان لپاره ډېر مهم دی چې کولی شي چې په ډېر اسانه طریقه سره هلته مال لاړ شي او د هغې ځنه افغانستان ته لاړ شي. دغه ډېره مهمه ده، خصوصا د 500 میګاواټ برق لپاره چې په هغه د ازبکستان د خوانه په هغې کې سرمایه ګذاري کېدله، یا هغه باندې کار شروع کېده چې هغه بیرته کار شروع شي. یعنې په دې کې دواړه مطمئن دي، او په دې پروژو باندې او مهم دي په پروژو باندې به بیرته کار پیل شروع کیږي چې وکولی شي د یو د بل د امکانات نه استفاده وکړي. بالکل په دغه سفر کې پاکستانی پلاوی د ملا محمد حسن اخوند تر څنګ لومړي مرستیال ملا عبدالغنی برادر سره هم کتلی دي، او برادر ورته ویلي دي چې افغانستان اوسنی شرایط د پانګونې لپاره ډېر مناسب دي، او دوی هم وایي چې راتلونکي پسرلي کې به دغه د ریل پټلۍ مسله چې له مزار شریف او تر پېښور او کابل پورې ده دغه پروژه به په افغانستان کې پیلوي. د دغه پروژې امکانات څومره دي، او څومره اسلامي امارت توانېدلی دی چې نړیوال او د دې تر څنګ سیمې هېوادونه په دې قانع کړي چې د افغانستان اوسنی کوم وضعیت چې دی پانګونې لپاره ښه کېدای شي؟ موږ او تاسو په دې باندې پوهیږو چې په افغانستان کې دوه شیان ډېر مهم وو چې هغه نه شو کولای چې یا ملي یا نړیوال سطحه باندې په افغانستان کې هلته سرمایه ګذاري وکړي. خلک چې یو بې امني وه، چې هر تجار هر سرمایه دار هغه د افغاني سرمایه دار د خپل د فزیکی امنیت په خاطر خپل اولاد یا ترکیه یا دوبۍ نور ملکونو ته استل، همدغه خپل سرمایه هم چې غلا او فساد او اختتام مسلې وي، هغه هم خپل سرمایه هم انتقالي اول چې نه ورته حقوقي لحاظ نه امن او نه د فزیکی لحاظ نه سرمایه ته او نه د دوی اولاد ته امن. نو اوس کا چیرته موږ په عام ډول افغانستان ته وګورو چې یو سیاسي سیاست دی چې تر اوسه خلکو په رسمي ډول نه دی پیژندلی، ولې په افغانستان کې امن راغلی دی. په ټول افغانستان کې هر تجار کولای شي چې بغیر د وسلو نه وګرځي، د کاغه مادن دي، کاغه مارکیټینګ دی، کاغه په هر برخه کې کولای شي چې منظم وګرځي، امن راغلی دی. دویمه فساد و چې ډیر غټ فساد کېده چې هیڅوک د حقوقي لحاظه مطمئن نه و، که قرارداد حکومت سره و که په خپلو نورو ادارو سره و، دغه هم یو حقوقي لحاظ نه دوی مطمئن شوي دي چې ان شاء الله هر قرارداد چې امارت اسلامي د شرکتونو سره کوي یا کوم سرمایه‌دار راځي په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوي مطمئن دي. تخنیکی مشکلات شته، په تخنیکی مشکلاتو کې چې عموما ډول په دې باندې کار کیږي چې تر څو پورې وکولای شي چې هغه پالیسی چې مخکې یا بازار اقتصاد او یا بازار آزاد ورته ویلي چې هغه کې کم تغیرات راځي، یا لسمه ماده د قانون و چې په دې کې ماده راځي، او خصوصا هغه امتیازات او هغه امکانات چې په افغانستان کې شته دي په هغه باندې کار کیږي چې یو تجار که هغه داخلي وي که سرمایه ګذار خارجي وي، دوی لپاره هغه دوی ډاډ ورکړي او مطمئن کړي چې سرمایه ګذاري وکړي.
په دې حق لا تقریبا په تیر حکومت کې د خصوصا د یو د امارات اسلامي د حکومت نه راتګ نه مخکې تقریبا مونږ هم سفر لرو د ازبکستان د چا ازبکانو او اکثر تجارانو غوښتل چې په افغانستان کې او خصوصا په ازبکستان کې مشترک سرمایه‌ګزاري وکړي چې په هغه باندې د دواړو ملکونو ګټه وسی. کچیرته همدغه سی هغه په افغانستان کې سرمایه‌ګزاري وکړي او افغانان مشترک په ازبکستان کې په بعضی برخو کې سرمایه‌ګزاري وکړي نو کېدلای شي چې یو بل نه فائدہ وچته کې خود ټرین پټلۍ چې په دې باندې دوی هوکړه کړې چې په افغانستان کې به غزول کیږي او په نورو برخو یا نورو ولایتونو ته ځنه به استفاده وشي او خصوصا ترانزیتي او مهمه لار چې د ازبکستان د پارم ده او د افغانستان د پارم ده دا ډیره مهمه ده چې وکول شي په ډیر کم قیمت باندې په اسانه طریقه باندې د افغانستان صادرات لپاره مهمه وي کاغه مزار نه وي کاغه په نورو ولایتو وغځي کې مثال هرات ته دغه سي چابهار ته دغه سي با تر ننګرهار پورې چې په دې باندې هم مخکې اوسنه پلانونه جوړ شو چې باید دا تطبیق شي دا هم د افغانستان د اقتصاد لپاره خصوصا چې ازبکستان اوس د اقتصادي لحاظ نه د سرمایه‌ګزاري لحاظ نه په مخکې روان دی ډیره زیاته خلکو سرمایه‌ګزاري کړې ده په غوږه کې د سنگاپور د چین د نور عربان نور ملکونو خلکو راغلي په غوږه کې په ډیره غټه کچه سرمایه‌ګزاري شروع کړې ده نو دا غوې ده مارکیټینګ لپاره یا د غوی د صادراتو په خاطر یا د نورو ملکونو د نخلاولو په خاطر چې خپل تولیدات اسانه ویسي او اسانه راوړي نو دا مهمه ده ټرین پټلې هم ډیره مهمه ده. بالکل ساپای سب د اسلامي امارت له واکمنې دو سره سم د سوداګرۍ برخه کې د گاونډي هیواد له پاکستان سره یو سستون زیرا منسته شي وی چې خو خپل بندرونه تړلې و بیا بدله لار ازبکستان لټول شي و چې وکه دوی د سوداګرۍ له پاکستان څخه وکړه ازبکستان د سیمه د هیوادونو او په خاصه توګه د پاکستان سره خو بدل هیواد کې د شي سوداګرۍ له ازبکستان سره تر سره شي لکه مخکې حکومت کې یو قرارداد شو چې هغه د ټرین پر ټرند چین نه با تقریبا اتیا سل کانټینر به بارول د ازبکستان د لارې براتل افغانستان هرات ته بده او بخی مزار شریف ته بده هراتان د لارې داخریدل ولی په دې کې یو څه مشکلات او چاغه مموږ بیرته خپل هغه صادرات په دې کې نشو انتقال ولې په دې باندې وسکار روان دي چې وکول شو چې هغه ټرند پټلې چې هغه د ازبکستان راتیریږي او موږ د ازبکستان د ترانزیت نه کار اخلو د افغانستان په ډیره ګټه او خصوصا د کراچي بدل ګرځیدل شي مخکې چې مشکلات زیاتو په کراچي کې یا په نور ځایونو کې همدا غلار واچي په یو بدل پیدا شو او کا قیمتي پورته مو یا مصارف لوړو نو هم کولای شي چې په خپل وخت او زمان سره د تجارانو اموال را ورسي کچیرته په دې برخه کې صادرات شروع شي نو ډیر اسانه طریقه باندې ځکه په ټوله کې تقریبا یو بحری لار ده چې داغه مصارف کم دي او دویمه د ټرین لار ده په نړۍ کې چاغه مصارف کم دي کچیرته د بهر چمنګ کراچي او بندر عباس استعمالو ایران استعمالو پورت استعمالو کداغه سي د ازبکستان د ټرین لار نمنګ نړۍ اروپا یا د مرکزی اسیا سره ونخلوي او یو منظم سیستم هغه اعتباری سیستم وو چې موږ صادرات شروع کو نو دا به زموږ لپاره په ډیره ګټه مو شه او د کراچي ډیر غټ بدل پیدا کیږي چې په ایران باندې هم مشکلات زیات دي چې اکثره زموږ تجاران هغه مخکې به شپایسي ټیټی کولې نو الته به د نیویارک نه پاس کېدل چې تاسو د کراچي پورت استعمال کوي کچیرته تاسو د ایران د بندر عباس پورت استعمالوي هغه تحریم دي موږ تاسو ټیټیان نه دغه کو پاس کو او که خصوصا د ازبکستان د لارې دغه کار شروع شي مونږ کولای شو چې د چین نه یا د اسیا معنا مرکزی دغه ټولو نه د اروپا پورې په ټولو برخو ډیرو برخو کې اغیزه کې دنه استفاده وکړو د افغانستان په خا غټه باندې تمامېږي او د بندر عباس او خصوصا د کراچي دواړو بدیل لارې ګرځي. بالکل ساپه سه ول لا ازبکستان په تړاو داس یو برداشت موجود دی چې د پاکستان بدیل هیواد ازبکستان کې د شیخ پله ازبکستان هیواد د افغانستان اقتصاد کې څومره مهم رول لوبولې شي او تر اوسه کوم داس موارد لا پاتې دي چې له ازبکستان سره په باندې د سوداګرۍ ترانزیت او د دې ترڅنګ اقتصادي برخه کې ستونزې وي او پر خبرې نه وي شوي ستونزې په دوه برخو کې وي چې یو و چې د افغانستان د صادراتو یو څه محصول چې هغه ګرانو دوی د پاکستان سره هوکړه کړې و چې کوم هغه اشیا یا هغه مواد یا هغه تجارتي اموال چې هغه په پاکستان ته ضرورت دی اوس پاکستان له بتل هغه د خپلو کې سره هوکړه کړې و چې محصول یا ټیکس به ډیر کم وسی او کوم شین چې په ازبکستان کې ضرورت دی خصوصا میوه
یا سبزی الوغان داغه د پر هغه ډیر کم ټیکس ټاکل او ازبکستان چې د افغانستان په سطح باندې یا د افغانستان د صادراتو په سطح باندې هغه ډیر کم وو. نو په دغه ستونزه کې چې باید یو څه هوکړه سره وشي، کوم هغه شان چې په ازبکستان ته ضرورت دی د افغانستان سره هم دا هوکړه وشي، کوم شان چې افغانستان ته د ازبکستان نه ضرورت دی په دې کې یو هوکړه وشي چې ټیکسونه کم شي او هغه یوازې خدای نه خواسته داسې ونه ګرځي چې زمونږ صنعت د غلاندې راولي، فشار لاندې راولي. ضرورت اشیا دا هم کېدلی شي. دویمه د ازبکستان سره چې هغوی پورت دا غوی په اعتماد سره سره زمونږ اوس مثال په زرهاو مټنه مونږه جلغوزه صادرو چې کچیرته وای دالیز نزی مونږ تاسو ول چې $15 داغه یو کاست مصرف د کیلو په سر باندې و، کچیرته مونږ د ازبکستان یا اروپا ته یا خصوصا چین ته دا صادر کړو تقریبا شاید 50 سنت مونږ ته تمام شي. دا غسی تالک دی چې هغه مونږه دا وای دالیز نه یاد نور برخونه وخت هم نسی مصارف هم ډیر کیږي چې تالک او تیګه په ډیرو برخو کې مونږه ددنه استفاده کول شو چې ما د سره یو قرارداد وکړو چې مونږه ترانزیت به دوی ومني او دوی ته یو خاص اهمیت هم ورکړي او خصوصا اعتبار هم ورکړي چې مونږ د دوی پورت استفاده کو. دا وشي. دویمه کم د چین نه چې کوم اموال لاسي چې هغه به بیرته خالی ټرین ته او صرف زمونږه کانټینر به په افغانستان کې خطر کې یا به اموال خطر کې نور نش کول دغه نه استفاده وکړو. په دې کې دوی سره قرارداد وشي چې په چین ته چې زمونږ د افغانستان د اکثر اموال لپاره کاغه قالینې دي، کاغه تالک دي، کا تیګي دي، قیمتي نه قیمتي په ډیرو برخو کې چې د چین افغانستان د دې خام مواد ته ضرورت دي، دې کې کول شي چې بیرته قرارداد وشي چې هغه مون کول شي چې کاتیا کانټینر سل کانټینر چین راځي دا بیرته ورته اقل څلوېخ 50 کانټینر دوی ته ولېګو چې دا ازبکستان اعتماد کې اخیستل شي، ځکه پورت خاص شي د افغانستان او د په اعتبار سره د ازبکستان دی. دغه دوه درې برخو کې کېدلی شي. نور د ترانسپورت د لاریو یا نور سیستمونه دي چې په دې باندې کار وشي چې د افغانستان لاری هم وکولی شي چې ازبکستان نورو ښارونو ته لاړ شي، تاشکند ته لاړ شي، سمرقند ته لاړ شي، د هغې ځنه اموال خپله برابر کړي، د دې ځنه خپل اموال برابر کړي. د ویزو مسله ده چې افغانانو دپاره باید خاص یو سهولت ورکړل شي چې ویزې ورته منظمې ورکړي چې لاړ شي د خپل اموال دپاره مارکیټینګ وکړي او د هغوی نه خریداري وکړي. بالکل ساپی صاحب، تاسو په کراتو تیرو بحثونو کې هم او نن مهم یادونه وکړه چې افغانستان اوسنیو شرایطو کې د ډیره د پانګونې لپاره یو ښه هیواد کېدلی شي او باید هم بهرني پانګوالو د دې ترڅنګ خپل د افغانستان پانګوالو باید زړه ښه کړي چې افغانستان ته راستانه شي. په دې وروستیو کې د امریکایي ولسمشر اجرایوي فرمان د سوداګرو د پانګوالو ذهنیتونه یو څه مغشوش کړي چې ګواکې په افغانستان کې که دوی پانګونه هم کړې وي دا له خطر سره مخ ده. دغه فرمان څومره د دغو پانګوالو او پانګونې مخنیوی کوي په افغانستان کې؟ تر دې دمه یې څومره مخنیوی هم کړی؟ زه فکر کوم که چېرته یوازې د دوی خبره نه ده چې دوی دا فرمان ورکړی، په نړۍ سطحه باندې یو څه منفي تاثیر کړي. ولې؟ په هر حالت کې چې څومره افغانانو په افغانستان کې سرمایه ګذاري کړې، هغې که هغه په داخل کې چې هغه تخنیکي یعنی امن نه و، د ډیرو زیاتو مشکلاتو سره مخ و، بیا هم سرمایه ګذاري کړې، دوی سره یو ملي احساس و چې په افغانستان کې باید سرمایه ګذاري وکړي. زمونږ هم دا غوښتنه د امارت اسلامي د حکومت نه ده چې اول خپل افغانان که هغه په ډیره کمه کچه سرمایه وي که په غټه کچه سرمایه وي دوی تشویق کړي او دوی راشي په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. که مونږ په مخکې حکومت کې چې هر ځای کې په نړیوالو کانفرنسونو کې به مونږ اشتراک کوو، نو مونږ به غوښتنه کوله چې افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي، نو دوی به دا ویل چې افغانستان نه خپل افغانان سرمایه وباسي، نو مونږ څنګه کولی شو هلته سرمایه ګذاري وکړو؟ دا یو غټ سوال و د دوی لپاره. نو کچیرته افغانان په غی کې ونیول شي او په ملي احساس په دې ملک سرمایه ګذاري وکړي، د خلکو لپاره د کار زمینه برابره شي، بیکاري ختمه شي، د خلکو فرار ختم شي، د خلکو سرمایه چې د افغانستان نه وړي دا ختمه شي، بیرته خپل سرمایه را انتقال کړي، نو دغه فرمان به د دوی په افغانستان باندې منفي اغیزه وکړي. کچیرته خصوصا افغانان وډارېږي او د سرمایه په خاطر باندې سرمایه گذاری په خاطر امارت اسلامي دوی د پاره هغه سهولتونه امکانات ورته برابر نه کی، امنیت ورته منظم برابر نه کی، یو ښه معافیت ورته ورنه کی او یو ښه سیستم ورته جوړ نه کی، نو بغیر د فرمانه به هم خلک سرمایه گذاری ونه کی. ولی په تیر وختونو کې سیګار به ډیر برخو کې د فساد خبرې کولې، بیا امنۍ خبرې به کولې، د سرمایه گذاران د مشکلاتو خبرې به کولې، په دې باندې به راپورټونه ورکول، بیا هم خلکو سرمایه گذاری کوله. منفی تاثیر د نړۍ په سطح کې ولی
افغانان چې څومره مونږ ګورو دوی وای کچه ته په افغانستان کې امن وسی په افغانستان کې فساد نه وسی نو په هر ملک دوی ژوند کې په افغانستان کې بخپله یو څه سرمه گزاري کوي زه ډاډمن یم چې افغانان به د فرمان ته نه ګوري ولې نړیوال به ته ګوري د ځکه هغه د امریکا د تحصیل لاندې دی او بل هغه په دې باندې او څه په نړیوال سرمه گزاري باندې منفي تاثیر کوي ډیره زیاته مننه ساپې سپ کورو دان خبرونه کوم سره ملتي او کړه مننه خو السلام علیکم د صنعتکارانو ټولنې مشر جبار ساپی سره خبرونه کې میلمه و د ازبکستان راغلي پلاوی په تړاو سره بحث وکړو سمزلنه د ماخله تر د میول سبیر سره ګرځې د خبرونو دوام ده خلاص رن لیدونکو د خبرونو دوام ته د ملګرو ملتونو له نوملړه د ولسمشر په توګه د محمد اشرف غنی لری کېدل طالبانو او د هغوی مخالف لوري ته هیله او خوښي ورکړی ده کارپوهان په دې ټینګار کوي چې اوس اسلامي امارت باید لازم بدلونونه راولي چې د رسمیت پیژندنې لپاره زمینه برابره شي له دې ورهاخوا په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د استازولۍ په څوکۍ هم ناندرۍ پای ته نه دی رسیدلی د ملګرو ملتونو په میز د افغانستان پر څوکۍ لانجه په خپل ځای پاتې ده خو په یو بله تازه پریکړه کې دغه سازمان د ولسمشر په توګه د ښاغلي محمد اشرف غنی او د هغه د بهرنۍ چارو وزیر حنیف اتمر نمونه لري کړي دي ملګرو ملتونو دا پریکړه تیره ونۍ کړې ده په دې سازمان کې د افغانستان نظام جمهوري نظام په توګه پاتې دی ملګرو ملتونو د اشرف غنی نوم د نړۍ د مشرانو له نوملړ لري کړ دغه نوملړ تیرونی خپور شو چې د اشرف غنی نوم پکې نه و ملګرو ملتونو د دې ترڅنګ د پخوانی بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر نوم هم د بهرنیو چارو وزیرانو له لیست لري کړی دی ویل کېدل چې مخکینی افغان ولسمشر غنی کابل ته راشي خو د هغه د امنیت شورا سلاکار حمدالله موهب وویل چې کابل ته د اشرف غنی ستنېدل سم نه دي د یو ولسمشر په توګه د هغه راتلل او طالبانو ته د واک سپارل کېدلی شو اسلامي امارت سره په مشروعیت کې مرسته وکړي او چې له هغه دا مقام اخیستل شوی د یو عادي افغان په توګه راتللی بې اغېزې ښکاري کارپوهان وایي ملګرو ملتونو دې پریکړې هم طالبان او هم د هغوی مخالف جهتونه په یو ډول خوښ کړي دي دا د دې تفشا دوه خبرې دي یو داسې د مقامات ډلې افغاني د شمال تلوارې چارواکي خوشاله کوي په دې چې هغوی د دغې نه ډېر سر ټکاو او هغوی مدې اوس فشار ځینې ته د افغانستان ته لاړ شي داعش خراسان دا مسایل جوړ کړي نو خامخا دا یو شرط چې هغه به تاو سره نه وي او بل خوا ته طالبان ته مې شین چرا خود د دین خوشاله کوي چې هغو خلکو ته زمینه مسایل کې او دوی ته داسې ډار ورکوي چې کراکره موږ دې تاسو د رسالت پېژندلو لور ته روان یو ملګرو ملتونو کې د افغانستان د مشرتابه ځایونه خالی دي ټینګار دا چې اوس باید هڅه وشي د افغانستان نوم پاتې شي او طالبان هغه بدلونونو ته لار پرانیزي چې بالاخره اسلامي امارت په رسمیت وپیژندل شي در این مقطع چیزی که بسیار مهم است که افغانستان باید است که دوباره جای خود را پیدا کنه در صفوف ملل متحد به حیث یک کشور مستقل و همه ما باید کوشش کنیم خصوصا حکومت در کابل که اصلاحات لازمه را به زودی بیاره که افغانستان دوباره شناخته شود باز کردن مکاتب دختران یک ماه بعد خبر بسیار خوب و اصلاحات در حکومت که در صدر حکومت باید است که کسانی که از خود طالبان نیستند باید در صدر حکومت جای خود پیدا کنند تر اوسه مخکینی ولسمشر محمد اشرف غنی کوم خبرګون نه دی خوولی اوس مهال اسلامي امارت واکمن دی او د ریاست الوزرا په مشرۍ سرپرست حکومت اعلان کړی چې د شپږ میاشتو په تیریدو سره لا هم د نړۍ د کوم هیواد له لوري په رسمیت نه دی پیژندل شوی ملي پراختیا شرکت وایي د 120 میلیارد افغانیو په ارزښت پروژې تر کار لاندې دي دغه شرکت د خپلو تیرو شپږو میاشتو لاسته راوړنو په تړاو معلومات له رسنیو سره شریک کړل اوس مهال په ټول هیواد کې د دغه شرکت اړوند پر 1.3 پروژو کار روان دی ملي پراختیا شرکت نن د یو رسنیز کانفرنس له لارې رسنیو ته دغه پروژو په اړه معلومات ورکړل شي عملانه چاري پایل دي دغه شرکت په خبره په ټول هیواد کې د 120 میلیارد افغانیو په ارزښت 1.3 پروژې پایل کړي چې ډیری د اوبو ذخیره کولو بندونه او کانالونه دي کانال قشتیپه کانال قشتیپه کې 285 کیلومتر طول داره 150 متر عرض و
6.5 متر عمق آب او می باشد که در یک ثانیه 668 متر مکعب آب ظرفیت آبدهی دارد. کانال های ولایت نیمروز، کانال عمومی قلعه افضل به طول 45 کیلومتر و در شروع عرض 27 متر آب را از فیدر کانال اخذ نموده و به 12 کانال فرعی تقسیم می نماید. کانال عمومی ترکو به طول 30 کیلومتر و به عرض 12.5 متر آب را از فیدر کانال اخذ و 5 کانال فرعی تقسیم می نماید. د شریپی په خبره د ملي پراختیا شرکت زیاتره غزمه کې او جایدادونه چې په تیر کې غصب شوی وو د اسلامي امارات پر اتاک سره له غصب خلاصی کړی دي. ریاستایی که مربوط به شرکت انکشاف ملی است در تمام افغانستان جایداد، زمین و نمایندگی خود داشته. بنابراین با در نظر داشت وضعیت دشوار یک بخش از زمین های ازی غصب شده بود که با سعی و تلاش رهبری و همکارای کارمندای شرکت انکشاف ملی که 1700 جریب زمین، 12 باب تعمیر، 111 باب دکان و یک مارکت تجارتی از غصب خلاص و مربوط به شرکت انکشاف ملی گردید. 73000 جریب زمین تثبیت و شامل بانک معلوماتی گردید که کار روی از او جریان داره که انقریب و هم انشاءالله از تحت غصب نجات پیدا میکنیم. در دغه شرکت ځینې غړو وویل اوس مهال په اکاونټ کې نږدې 15 میلیارد افغانۍ عاید لري چې کولی شي د نږدې 200 پروژو چارې پرې پر مخ یوسي. اکاونټ کې 4.6 میلیارد افغانۍ لري او همداشان 14 میلیارد افغانۍ په مالکینو د پروژو زمونږ پوروړي دي. نو د بودیجې په حق لبانی من غستون ز اوس فعلا نه لرو، ولې دراتلونکو پروژو د تطبیق د پاره او د هغو د پلي کولو د پاره که چیرته مالکین موږ ته دا 14 میلیارد افغانۍ په اختیار کې راکړي، نو ان شاء الله موږ به د اوس په شاوخوا کې څه پروژې پاتې دا به ټولې په ټاکلي وخت باندې پای ته رسیږي. دغه کانفرنس کې د ملي پراختیا شرکت له لوري د راتلونکو کارونو په اړه هم معلومات ورکړل شول او په خبره یې چارې به ژر بشپړې کړي. ادارات زی داخل که اکثرا ادارات دولتی از طرف ما بودجه تطبیق پروژه ها را داشته باشند، 745 پروژه که تحت کار داریم او را نیز تکمیل میکنیم. تکمیل کار کانال قشتیپه در 5 سال آینده، دیزاین 42 بند ذخیروی آب، احداث کمپلکس زراعتی صنعتی حیرتان که در نتیجه آن 1,000,000 جریب زمین تحت زراعت و آبیاری قرار خواهد گرفت. ملی پراختیا شرکت وای تر لاس لاندې پروژه به تعلیمی، دینی، زراعتی، زیربنایی او فرهنګي ابیداتو برخه کې دي چې په بشپړولو سره به سلګو نظر کسانو ته تری د ګټو یا خستنې زمينه برابر شي. کندز کې 90% ماشومان د شری په ناروغۍ اخته شوي دي. د کندز حوزوي روغتون 15 بستره د شری ناروغانو ته ځانګړي شوي و چې اوس په کې له 100 زیات ماشومان تر درملنې لاندې دي. د شری یا سرخکانو ناروغي وژونکې هم ده. ډاکټران وایي په شری اخته له 100 ماشومان 10 یې مري. د کندز حوزوي روغتون څخه باندې 200 بستره لري. دا وارد یوازی ماشومان تا زنگره شوه ده. دغه وارد که 15 بستره ده هغه ماشومان لپاره دی چی یوازی په شیری یا سرخکان ناروغه یختوی. دکتران وایی ده تیر په پرتله دغه ناروغه په ټول شمال ختی زون که 90% زیاده شوه ده. چه لامل دوی ده مجبوریت لمخه په 15 بستره که تر 100 زیاد ماشومان بستر کری دی. ده دغه څنګ مسئول دکتر ریاض احمد دی ده زیادی دو پا وامل در اصر غگیدله ده. پښین باندې د ماشومانو د اخته کېدو شمیر تقریبا 90% زیات شوی دی. ماشومانو شمیر 90% تقریبا موږ په دې کې په دې کې سل مریضان چې ګور سل مریضان کې نوی مریضان 95 مریضان شو تاګان چې خو خان پیخه به واکسین ما کېده او څون چې شمال شهر کې جنگونه تیر شو نو د دې وجه زیاتره کورنۍ خپل ماشومان ته واکسین نه تطبیق کړي. نو همدې وجه یو ایمیډیمی رامل تر شوای نه توقع خلاف شوی زیات شو. خو دې زیاتره په زمي او پسرلی موسم کې زیاته واکې کیږي، خصوصا په هغه ځایونو کې شیوه ډیره ده چېرته واکسین ونه کړي او داسې د 15 نوي نه نیولې تقریبا 15% پورې د واکسین په واسطه باندې وقایه کیږي.
خو هغه ځینې چې مثلا واکسین نه کوي دغه اپیډمي یعنی توقع خلاف یعنی زیات مریضان کېږي، په دې باندې مبتلا کېږي. خلک چې په شیر یاخته ماشومان یې دغه روغتون ته راوړي، د ډاکترانو له درملنې خوښ دي او وایي هغه څه چې د دوی ماشومانو ته اړتیا وي په خپل وخت ورته ورکړل کېږي. به مهربان خدا می دکترا کوشش شکده حال صد سالم شیده ما ده پیش برا فوت که رقمی که مرداد دیگه حال شکر میده بهتری شیده حالی غلیمه شیده. چی تکلیف داشتی؟ تکلیف همه که سرخکانی شدیدش گرفته مرده آورده بودی فعال خدا دوی مینی می بچه یعنی می بچه خداوند ما که گفت میر عربستان ببر یعنی بچه آمد یعنی معاینه کدو دوا داد دوای بدل کرد که دیگه دوای خوبه یعنی فقط چیم شروع شان که دیگه نمی بچه صفاکان برامد دمی ها هفته دفعه نگاه کرد میشه گفته در روی زد دیگه صفاکان رو گنده شد دینا روز خری رفته بود باورده میگه دکتر را پیشکار کرده نگاه کن شد دوانش میشه ایلا کدان خوب است کم داری. ډاکټران وایي د دې ناروغۍ لپاره یې د کندوز مرکز سربیره په ولسوالیو کې هم لازم چمتووالی نیولی او کورنۍ ته یې سپارښتنه دا ده چې د شیری ناروغۍ د نښو نښانو په لیدو سره د ماشومان نږدې صحي مراکزو ته واستوي تر څو د مرګومیر مخنیوی یې وشي. تبې د فارغ خو هغه ماشومان چې مثلا کمپلیکیشن یې ورکړي اختلالات یې ورکړي هغه اختلالاتو تداوی کړو او د دې لپاره شفاخانه کې یو بل تجهیز واټم جوړ شو یونیسف دفاع نه دغه مریضان چې سرخکان دي د مریضانو ونیسي او نور د میندو ته توشه کوم چې مثلا وخت وخت واکسین وکړي نه هم یشتنی کې واکسین کیږي او پاتل سم یشتنی کې دا به کایه دا چې مثلا یو ماشوم کو کې سرخکان نشي چې نه نو باید نور کورنۍ سره کانټاکټونه کې ارتباطونه ساتي نور زم تلاړ نشي چې دا یو ساري ناروغي نه مثلا د ټوخي لارې مستقیم تماس لري انتقالېږي. شیره یو ساری ناروغي ده چې له یو بل ماشوم ته په اسانۍ خپریږي. د روغتیا پالانو په باور په شیری د اخته ماشومانو په اړه بې تفاوتي د مرګ سبب هم کیدای شي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز. ننګرهار کې معلولینو د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو د ازادېدو غوښتنه وکړه. په ننګرهار کې د څو لسیزو جنګ جګړو له کبله زیانمن شویو معلول وګړو د لاریون پر مهال د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو د ازادېدو غوښتنه کړې ده. لاریون کوونکو چې د امریکا او ناټو پر ضد یې شعارونه ورکول، د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو په اړه یې د امریکا د ولسمشر وروستۍ پرېکړه غیر عادلانه وبلله او پر امریکایي افغان ولس ته په تېرو شلو کلونو کې د وښتو قانونو د خساره ورکړې غږ وکړ. اسلامي امارت په ټوله خاوره او جغرافیا کې پوره واکمنی لري. په دې جغرافیا کې چې په خاص تیر شوی وو هغه پای مومل نو حنا محمداد د نړیوالو او د امریکا د متحده ایالاتو چې د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت وپیژني دا د افغان ولس غوښتنه ده او په اخر کې بیا هم غوښتنه کوو چې د امریکا متحده ایالات کومه پانګه چې د لمنځه وړې ده دغه پانګه د افغان ولس ته او افغان ولس ته بیرته وسپاري. کندهار زده کوونکي وایي له تیرو څو کلونو راهیسې د درسي کتابونو له کمښت سره مخ دي. دوی وایي د کتابتون د کمښت تر څنګ هر کال ورته د ټولګیو د ګرمولو لپاره بخواري او بوټي نه دي ورکول کیږي چې دې چارې یې زده کړې ستونزمنې کړې دي. د کندهار د پوهنې ریاست مسؤلین ستونزمنې خو وایي د هواري پر لارو چارو یې له مرکزي ادارې سره کار کوي. کندهار کې د شونځي زده کوونکي وایي له تیرو څو کلونو راهیسې هر کال نیمایي تعلیمي کال ورباندې د درسي کتابونو په نش کې تیریږي. دوی وایي څلور میاشتنۍ ازموینې د کتابونو د کمښت له امله سختې وي او له تیرو څو کلونو راهیسې د پوهنې ریاست له لوري د ژمي په موسم کې د ټولګیو د ګرمولو لپاره د بوټو او بخاریو نه ورکړې تعلیمي بهیر نور هم سخت کړی دی. زده کوونکي له چارواکو د دغو ستونزو د هواري غوښتنه کوي. موږ نه کتابونه لرو، ډېر زده کوونکي بې کتابو دي. دا چې د چرنیمک امتحانونه هم راورسېدل، ډېر زده کوونکي بې کتابو دي، درسونه نه دي کتلي او هم دا رقم نور. موږ د دوه جدي ستونزو سره مخ چې هغه یو د بخاري دي چې په تېر نظام کې د موږ په مختله بخاري ښول شوي وي، بوټي په خپل وخت راکول شي. متاسفانه اوس نه بوټي شته او نه بخاري شته او بل نور جدي مشکل چې په تېر نظام کې هم و هغه د کتابو دي چې کتابونه په ډېره کمه اندازه شته. یعنې په مکتب کې د کندهار د پوهنې ریاست مسؤلین هم د کتابونو د کمښت ستونزه د پوهنې په بهیر کې ننګونکې بولي، خو وایي د دې او نورو ستونزو د هواري لپاره په ولایتي او مرکزي کچه کار پیل شوی.
کتاب وستون زستا د تعلیمي ادارو د کریو وستون زستا دا رقم چې څومره ستونزې دي ان شاء الله اسلامي امارت پر اس کې پر رهبری کې په هني وزارت او ریاست ولایت مقام دې تجمن دي چې ان شاء الله په قرار قرار اسباب او وسایل ته په کتو باندې ان شاء الله دا ټول ستونزې حل شي او رښتیا هم چې د کتاب وستون زدا د جدي ستونزې څخه ده او سم هغه رقم برقرار پاتې ده ان شاء الله حل شي. د سویګي ولایت کندهار زده کوونکو له کلونو راهیسې د کتابونو د کمښت له ستونزې سره مخ دي چې په زرونو د دې ستونزې د انعکاس سره سره لا هم نه حل پاتې ده. راسمل سمن شمشاد نیوز کندهار. په ننګرهار کې د وړو بانک نوټونو د نه اخیستلو خبره په لوی سرخوږي بدله شوې ده. اوس د خلکو غوښتنه دا ده چې اسلامي امارت هټیوال اړ کړي څو له سلګون ښکته بانک نوټونه باندې پیر او پلور وکړي. د افغانستان بانک چارواکي بیا وایي ټولو بانکونو ته یې لارښوونه کړې چې له لسګون ښکته بانک نوټونه واخلي او هغه نوټونه چې ډیر زاړه و دوی دې راټول کړي. ننګرهار کې لسګونو شلګونو پنځوسی هغه بانک نوټونه دي چې یا خو ډیر زاړه وي هم هټیوال له دې عمله نه اخلي چې ګنې چلخت نه لري. همدې ستونزې په پیر او پلور کې د خلکو هټیوالو ترمنځ ناندرې رامنځته کړي. خو اوس هم په بازار کې دغو پیسو حجم زیات دی. هیله او ارزو ممندغه ده چې مرکزی بانک له حوزوي بانکونو څخه دغه پیسې هغوی ته توصیه وکړي چې له مارکیټونو دغه پیسې راټولې کړي په جدي توګه باندې او له کار لویدي لوټونه هغه وسوځوي. دغه وړې پیسې داسې دي چې زړې پکې ډېرې دي او څوک یې نه اخلي. دغه له چوي سي دکانداران له چوي سي دا داسې که دغه سکه موږ په ډېر مشکلات باندې اخته یو. هټیوال منی چې دوی میاده او زاړه بانک نوټونه نه اخلي او خاریان ورسره د جنجال تر بریده رسیږي. خو په خبره یې کله چې دوی په میاده او مخلو بانک نوټونو توکي وپلوري بیا یې بانک او هغه ادرسونه ترې نه اخلي چې دوی ترې توکي رانیسي. دوی د افغانستان بانک په مسؤلینو غږ کوي چې میاده بانک نوټونه دې له ښاره ټول کړي او نوي بانک نوټونه دې بازار ته راوباسي تر څو ستونزه له منځه لاړه شي. نو زمونږ د افغانستان بانک نه دا غوښتنه ده چې دغه پیسې چې دي ټولې کړي د بازار نه د خلکو مشکلات بحال شي. نو دا پیسې چې دي د افغاني زمونږ لوټونه کیفیت یې ډېر کمزور دی او که موږ مشتری سره دا لانجه وکړو ورته ووایو چې ورځ دا موږ نالو نو هغې موږ سره لانجه کوي جنګ کوي. نو چې یو بانک یې نه اخلي نو بیا موږ ته یو د حل لاره وګورو چې موږ هم یو حل لاره وګورو یا یې وانخلو یا یو بله لاره وګورو ورته. نو دغه مشکلات موږ ته ډېر دي. او خو بیا د افغانستان بانک مسؤلین وایي چې تر ډیره یې له خاره میده او زاړه بانک نوټونه راټول کړي. هغوی چې زاړه بانک نوټونه لري کولی شي د افغانستان بانک له لارې نوي بانک نوټونه ترلاسه کړي. افغانستان بانک د مسؤلینو په وینا د زړو بانک نوټونو د راټولولو لپاره یې خصوصي بانکونو ته هم لارښوونې کړي. د چارواکو په وینا د زړو میده بانک نوټونو د راټولولو لپاره لاس په کار شوي دي. زمنګه یو غرفه د یوولس غرفو د جملې نه یوازې د مندرسو د پاره د خلک راوړي او موږ ته وخلو تقریبا د ورځې د 200,000 نه زیات مندرس پیسې اخلو. لسګون شلګون پندوسی سلګون زرګون پنځلس کمرشل یعنی تجارتي خصوصي بانکونو ته موږ متعدد مکاتب تکثیر کړی دي. ډیر مکتوبونه مور لګری د دې د پاره چې تاسو به هم د وړې نوې پیسې چې دام یو مشکل دی پنځوس سلګون او هم مندرس پیسې دا به اخلي او که چیرې د بانکونو سره مشکلی په هماغه ورځې پس د وخته ته مونږ بیا اخلو. افغانستان کې د خلکو بې پروايي د دې لامل شوي چې په کمه موده کې بانک نوټونه خپل کیفیت له لاسه ورکړي. د افغانستان بانک توصیه ده چې د بانک نوټونو سره احتیاط به نه یوازې دا چې د خپل سرمایې ساتنه وي بلکې دا به د هیواد له اقتصاد سره د خلکو همکاري وي. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیده. تر بیا په لوی بخون کې خو سپارم علامه منشه.